بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید کوم چې ټول بخیر. واجد هاشمی نن نه ویډیو کې بدتا صدا خیمه چې بیټکوین مطلب کم طرف ته ځي دې پخکت روان دي کې وبر روان دي، او موږ لا پدې کې کم طرف ته مطلب ټریډ لګول پکار دي، یا موږ لا سونو ریسک کا غسل پکار دي، سټاپ لاس سونو پکار دي، ټیک پروفیت سونو پکار دي. نو نن مارکیټ انالیسس کو په بیټکوین باندې نو پریکټیکلی زو اغه ته ټیک دا ټایم نه خراب او شارټ شارټ ویډیوز په روزانه پدې باندې تاسو کر روزانه نشي بدويم ورځ یا پاپ ته کې دوه درې ځله زه تاسو اپلوډ کوم چې مطلب د بیټکوین پوزیشن سره دې ښکته ځي کوبر ځي که تاسو زیات تر ورېدلې زه اکثر په ګروپ کې خپل میسج کوم زه مې اوس مارکیټ خراب دی موږ به ټریډینګ نه کوو، نو هغه بیس باندې زه تاسو دا ویډیو هم جوړوم چې تاسو آسان شي. ٹھیک ده، ها راځي پریکټیکلی ګورو. ها تا مارواړو، سو مارواړو بیټکوین، ٹھیک شو بیټکوین مارواړو. دا بیټکوین کوم چارټ شي تاسو هغه نظر راځي، ما په یو ګنټه کې دا ټریډ کول دا کولو کو چارټ پېښو ګورئ تاسو اوس ګورئ بیټکوین چې دی دور خطر کو شوی دی اوس بیا په بر روان دی. ٹھیک شو، نو ما په ګروپ کې صرف او صرف خپل وی اف ای ګروپ کې دوه سیګنلی پرون نو اول ورځ لګلی دا دوه ورځې ما دی تو ویل دی چې لکه اوس موږ ویټ کوو کدا بیټکوین مطلب زمو پوزیشن تر روان شو نو موږ به بیا اخلو، خو کو نو روان موږ ولا ټریډینګ نه کوو، راشته سیګنلی به زمونږ گئی او نور بنا کو هغه تم سټاپ لاس لګیدلی دی. ٹھیک شو، ها اوس دا ګورو چې مطلب بیټکوین پوزیشن سره دی او دې کم طرف تر روان دی او کم طرف تر نه موږ لا سټاپ لاس سونه پکار دی، ټیک پروفیټ سونه پکار دی. دا بیټکوین 1 ډے کینډل دی. ٹھیک شو، 1 ډے د دې سره کینډل دی، دا تاسو چیک کړئ و دې چې موږ راشو بیټکوین سو ته خطر 31 ته دلته خطر 31 ته صحیح شو، 31 ته دی آلموست شه خطر و دا انډیکیټر ولا کی دا د ډیلیټ کوم صحیح شو، دا 31 ته خطر و سنې پرایس 26900 صحیح شو، یعنی شپږ زر او 900 دی و سنې پرایس دی. و تاسو وایي چې بیټکوین به بر لاړ شي او کنو کنه په خطر راځي؟ ګوري انالیسس چې موږ نن کم کوو کنه اغم په دې باندې چې دی په بر لاړ شي او په خطر راشي او په خطر راځي نو کم ځای پورې راځي. و زه دا مې چې بیټکوین نه دی، بیټکوین لا صرف او صرف کراس کول دی یو پیر 27500 یعنی 27500 دلک کراس کول لی په برا کدغه کراس کو دی به ان شاء الله تعالی نیکسٹ زی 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 دی به د نیکسٹ لیول چې کوم دی کنه دی به 29800 کراس کوي، سونه 29800 نو کو سی کو سټریټ لګی نو هغه په دې بیس لګی کنه پر 26900 کې دی بیټکوین دی وای ک دی وای ک زی نیکسٹ لګو ما زدا دروازه ما دی وای ک زی نیکسٹ لګو ما کنه په دې کې بیټکوین دی صحیح شو، صحیح شو په دې کې سره بیټکوین دی زنه جی بیټکوین بس هغه لري ودی ځای کې لري شو دا پرایس لري دا پرایس 26900 صحیح شو. وس نیکسټ چیز هم بیټکوین دی کنه هغه به دې کې پور راځي ان شاء الله تعالی ک زمون په دې لیول باندې وراغه نه دی به دې کې پور راځي کم دي کې 29800 صحیح شو، 29800 دی به دې کې تر راځي ان شاء الله تعالی. وس که یو کس د دینه پروفیټ اغستل غواړي په دې ځای کې ټریډ لګول غواړي نو دونه به دې زی صحیح شو، چې کلم دې زم په دې پوزیشن ور روان شو دې به دې ځای کې تزي سبا یا بل ورځ ویډیو کوم کده په برته نه نو دې به ځان آلموست دغه 29 ته یا 28 ته نږدې کوي، اور نه اور نه کم دغه چې دې کنه پوسیبل چې کم دې هغه 29 دې او 29 نشي نو 28 خو به خامخا بیا کراس کوي صحیح شو. نو دا د دې شو په لانګ باندې پوزیشن شو وس خو یو کس ټریډ لګی نو په دې سره باندې دا هم ګوري چې دا خو په ختم راتلو چانس دي نو په خطر کم دي پورته راتلو چانس دي هغه تاسو وخې ما چې مطلب مونږه اغي کې ځان الرټ ساتو مطلب چې مونږه سټاپ لاس اغي ته لګولای نو زه تاسو وې ما چې په خطر چې دی کنه د دې دي کې پورې باندې هم چې دلته په چانس راځي دي دي پورې صحیح شو. نو دې دي کې مونږه سره لګول شو په 24500 کې موږ دیتا سټاپ لاس لګورې شو پسو کې 24500 کې موږ دیتا سټاپ لاس لګورې شو کله دې دي نه پخته شو بیا مطلب د پخته نورم چانس دي خو الان صحت د دا زی دی. ٹھیک شو، نو اوس کو سوق په بیټکوین کې ټرند لګای زماره چارټ ځان ته یاد وساته. ٹھیک دا چې تاسو مطلب بیا کلیئری تاسو اوس په 26900 کې بیټکوین لانګ والای صحیح شو، کسو کی شارٹ علی شارٹ دیم والی صحیح شو شارٹ ہم چانس سٹے دا سو پوری 20 واغو دیورتا بر سٹاپ لاس پر 29 کیا پر 28 کو لگئی صحیح شو 29 کی دیورتا ورا گئی او کسو کی لانگ علی اغدی پا دی 26900 کی والی او سٹاپ لاس دیورتا لاندی 24500 کو لگئی خو زیاد چانسز چی دی کنا زما پا دا غسرا اغدی پا بر عدد لو صحیح شو پا بر عدد لو دی زکا پا بر عدد لو دی چا دی چا کم دا غمانگا گورو
والیوم نو هغه اوس هاي شوی دی، چې والیوم هاي شوی دی نو بیټکوین به بیا به برزي، چې به برزي نو چانسز یې ډېر زیات په بره دي. خو الان ساتي خلک لیکویډیټ کول صرف په قطر اغلې وس د د کم مطلب سپورټ اینڈ ریزیسټنس دی، دی صرف هغه جوړي او روان دی په پره جوړ شوی دی الریډي، صرف په دوس بر دغه پوزیشن ته رسی او دی پله درته زویم چې دا روان شو او یو پیر د خپل دغه کم ریزیسټنس چې دغه اکراس کو نو دی به ډایرکټ 33,000 باندې وړي بیا. نو دا یو خپ پوزیشن دی په بیټکاین کې د انویسټمنت، خو دا دا چې دواړه طرف ته سټاپ لاس لګول لازمی دی، ځکه په دې ټایم کې بیټکاین چې دی هغه ډېر په یو کریټیکل پوزیشن کې دی، داسې پوزیشن دی کنه چې دی برم تل شي ختم راتل شي، خو ډېر چانسز یې کم طرف ته دی برت لوت دی. مته سره ډیټ وی 19/5/2023 ډیټ ہے، ان شاء الله تعالی بل انالیسس به بده کو چې دی بیا زموږ په دې انالیسس تل لګنه دی برابر رسیدل لګنه دی. ته خو زه تاسو راوړم وګوره چې دی بره زولې بره تاسو ته چې بره ډیر تلو چانسز دی. ته یو ګنټي کینډل تا تر واړو مګر تاسو به وګورئ یو ګنټي کینډل ته وګورئ سور خوله دی بر روان دی، په بر روان دی کنه دی تاسو به زما په دې خبره پوه شئ. وز تاسو راځم چې دی موږ وګورو چې دی په سلور ګنټو په کینډل کې سوي وګورئ تاسو موږ کم د وی اف ګروپ انالیسس چې تاسو راغه شیر کوم کنه، نو دا وګوره سلور ګنټو په کینډل کې دی روان دی، نو صرف او صرف د لوز ما کمپوزیشن چې دی هغه کراس کول یو ځل د 27 27 7 یا 27 800 یو پیر کراس کول، بیا ورته 28,000 کراس کول او بیا ورته 29,800 کراس کول، چې دغه کراس کو دی بیا په بره د چفلارو راټینګ نه کې دونه بده تیز په بره تلای او کو پخ کتر راځي نو زویم چې 24,000 او 500 پورې د چانسز دی کړه دی پورې راغې او دا غیر هم پخ کته شو، یعنی 24,500 نوم را پخ کته شو نو بیا ډیر زیات پخ کته نورم چانسز دی. بیا به زبر ویډیو کوم پالن سات ځان تاسو په دې پوهه کوي چې بیټکوین کب درپ روان دی، ټیک دا. نو ما خپل ګروپ کې وی اف ګروپ کې هم دا ریګل چې دا 2 ورځې موږ ټریډینګ نه لري کړه. ها البته ما لانګ دوه سیګنل ورکړې دي، دوه سیګنل به لانګ ورکړې دي، ما دا به موږ هولډ کو موږ به وګورو کې د شي بیټکوین زموږ پترو باندې لاړ شي نو بس سیګنل به سر زموږ کار کوي. که خطر راځي ما سټاپ لاس ورته ولاګو به دا کې بس بیا وته موږ خلاري وو. نو امید کوم تاسو به دې پوي درې زه تاسو د شانتي پر ډیلی بیس یا مطلب دویم دریم ورځ تاسو مارکیټ انالیسس ویډیوز را لګم نو هغه سره موږ ګورای او پیدا ته اخلي، ټیک دا. اسی ځانی ټریډینګ مګوي. ثانک یو.